محترمو دا اودس نه مخکې دعا په احادیثو کې چې راغلې ده هغه دا کلمات دي بسم الله، فقط بسم الله. یعنی اودس چې څوک پیل کوي هغې وخت کې به وایي بسم الله بسم الله. او دا ځینې علماو خو دا ډېره ضروري ګڼلې ده، حتی چې ځینې دې ته واجب هم وایي. به هر حال د هر کار د پیل دعا ده په اوداسه کې مخصوصا د احادیثو کې راغلی ده. نو د دې ترجمه اسانه ده. با بی څه معنی؟ اسم الله یعنی په نوم د الله دا پیل کوم. اوس دا چې دا موجوده وضعیت کې چې عموما تشنابونه او د اودس ځایونه یو ځای دي، دلته بسم الله وویل شي که ونه ویل شي نو مختلف نظرونه دي. یو نظر دا دی چې ودې ویل شي، حدیث کې راغلی او اوس عامه بلوا ده څوک نو د اودس کاش کې چې مسلمانو انجینرانو دا دغه ډیزاین کوله او زمونږ انجینری په دغسې اساساتو بنا وی چې د قضای حاجت ترڅنګ یو جدا ځای اودس دپاره وی او ډېر ښکلی به ډیزاین شوی وی چې هلته صرف اودس کېدلی. لیکن زمونږ خو هېڅ شی هم خپل نه دي، نه انجینري خپله ده او نه طبابت خپل دی. او داسې یو وخت کې چې دا هر څه زمونږ و نو زمونږ انجینرانو دا په پام کې نیو دا شی، ځکه اودس خو زمونږ د ژوند یو اساسي ترین موضوع ده، مونځ د دې نه پرته نه کېږي. نو زه هیله لرم چې زمونږ انجینران په راتلونکي کې دغسې نقشې او دغسې د کورونو او د اوسېدلو د ځایونو هغه ډیزاین کړي چې یو طرف نه ورباندې ښکلا اضافه شي او بل طرف نه دې محظور نه انسان راووځي. او ځینې دا وایي چې نه دی وایي، او ځینې بیا دا وایي چې په زړه کې دی وایي، یعنی زړه کې دی تیره کړي، زړه کې موږ ډېر شیان زړه کې را تیرو که نه را ګرځو. یا به هر حال چې د چا زړه په هر شي مطمئن و هغه کار دی کوي انشاءالله ډېر دغه نه دی. او د اودس نه وروسته دعا چې ده محترمو دا یعنی د اودس خپله ستر عبادت دی او دا سم صحیح ادا شي. دا حدیث شریف کې راځي چې که تاسو کې یو څوک په پوره توجه او پاملرنې سره اودس وکړي، یعنی پوره توجه څه چې مکمل یعنی اسراف هم ونه کړي د اوبو، خلاصونه مکمل صحیح وینځي او د څه شي د وینځلو چې 3 ځله حکم دی 3 ځلې وینځي، په درست شکل مسه وکړي، په درست شکل خپې وینځي او بیا د هغې نه وروسته دا دعا ووایي دا وروسته چې را روانه ده. نو په حدیث شریف کې راځي چې د جنت 8 واړه دروازې به هغې ته خلاصې شي. یعنی ډېر عجیبه ده چې په دومره عمل باندې دومره ستره نتیجه مرتب کیږي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي هم دقسې کیږي. لیکن زمونږ استاسې مشکل او بیا دا وایي چې د هرې دروازې نه چې غواړي بیا هماغې نه ور داخل شي. مشکل دا دی چې اودسونه اول خلک ډېر زر کوي. ما تاسو اورزم ویل یو څوک په اودسه ولیده داسې زر اودس یې وکړه بس ویلدم یې اودس یې خلاص ورته ویل چې ورور اودس وایي 40 کالو تجربه مې ده، 40 کالو تجربه مې ده یعنې زر یې کولی شم. ومانځه کې هم د خلکو 40 کالو تجربه ده، وایي خو یې پکې نه کنې څنګه به یو چې الله اکبر وایي الحمدلله رب دې دا ثنا کوم ځای کې وویله تاسو خو ماته ووایه دا سبحانک اللهم یې څه وخت وویله الله اکبر الحمدلله رب العالمین الرحمن هغه چې بیخي تیزم سړی ووایي نه شي ویلی و معنا دا ده چې نه یې وایي پرېږدي نو غلطې تجربې خو غلط پرکټسونه او تجربې غلط نتایج ورکوي، صحیح تجربه صحیح نتیجه ورکوي. نو دا چې څوک ووایي چې د جنت د هرې دروازې نه داخلېدلی شي نو هغه دعا دا ده موږ او تاسې مخې ته ده
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. د دې ترجمه د ډیرو کلماتو ترجمه منګ او تاسو تیرو دغه کې ویل، تاسو خپل ترجمه کوي. اشهد او د اشاره کوي کنه، اشهد ان چی لا اله الا الله. ترجمه وګوره پیک او درست نه کوي، د لفظ ترجمه به کوي، ځکه د دې کورس هدف دا دی چې د ترجمه کولو استعداد پیدا شي. او داسې نه شي چې سبق مې واورېد او ملا صاحب ښه خبرې وکړي خو هېڅ پرې پوه نه شوم. داسې دغه نه دی. یعنې د دې کورس هدف دا دی چې مسلمان اورېدونکي کې د قرآن کریم د ترجمې توان او استعداد پیدا شي. اشهد ان لا اله الا الله. د دې تشریح په اذان کې تیره شوه، ځکه چې هلته همدا عیني کلماتو اشهد ان لا اله د شهادت حق د فریضې خبره هلته ما وکړه، او د دې ګواهۍ او د شهادت عام مفهوم ما وویل. دلته صرف یو خبره زه کول غواړم محترم ورونو، په احادیثو کې راغلی دي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مرګ په وخت کې دغه کلمات د چا په برخه شو دخل الجنه، اسبه جنت ته داخلي. یعنی څوک چې وفات کیږي او آخري کلمه دی چې لا اله الا الله، په صحیح حدیث کې راغلی چې هغه جنتی دی. محترمو دا خبره خو ډیره زیاته مهمه ده. مهمه ده که نه ده؟ یعنی په دې اخیر کې چې دا کلمه، نو ځکه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا لارښوونه کړې ده چې کله هم تاسې پوه شوئ چې یو څوک قریب الوفات دی او هغې باندې هغه نښې او علامې را څرګندې شوې چې نور د دې دنیا نه هغه رخصتیږي او قدم د آخرت په حدودو کې نور ږدي اخواته، نو تاسو هغې ته تلقین وکئ. لقنوا موتاکم بلا اله الا الله. تلقین معنا دا نه ده چې ورته ووایي چې اله کلمه ووایه مړ کېږي، زر کلمه ووایه، ځکه چې هغه په داسې یو وضعیت کې د دردونو او تکلیفونو چې کېدلی شي وایي چې نه یې وایم، داسې به قطعا ورته نه. دل تلقین معنا دا ده چې څنګه ورسره کېنه یو تاسو یې وایه، تاسو یې تکراروئ لا اله الا الله لا اله الا، چې د هغې په ژبه هم راشي. د دې معنا تلقین ده. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه په هکله د هغې زوی وایي چې یو وار مې پلار ډېر سخت مریض شو او بس د هغې نښې پې څرګندې شوې چې نور وفات کېږي، او زه یې څنګ کې کېناستم او کلمه مې ورته تلقین کوله لا اله الا الله، او هغې راته سر داسې خوځو، سر یې راته په نفي کې خوځو. داسې مې زړه خفه شو چې دا پلار مې څه کوي، ورته لا اله الا الله وایم او دا داسې کوي. وایي الله پاک کول چې د دې مرض نه ښه شو او وفات نه شو، نو وایي چې جوړ شو. ورته مې ویل چې پلاره تا به یې څه چلو؟ ما ورته ویلې زویه ستا خبره مې اورېدله خو شیطان دلته را سره ولاړو او ویل چې احمد رانه صحیح سلامت لاړ، لکه چې احمد رانه صحیح سلامت د دنیا نه لاړه او دا د کفر کلمه مې پې ونه وی. ما هغې ته ویل چې نه له اوسه پورې لا نه یم، اوسه پورې لا سلامتي نشته، تر څو چې ژوندی یم خطر شته دی، تر څو چې ژوندی یم د فتنې خطر شته دی. نو وی ما هغې سره سوال و جواب و تا ته مې نه ویلې. وی بیا خوشحاله شوم چې پلار مې چې دی دغه. نو ځکه هغه وایي رحمت الله علیه چې راحت څه وخت دی؟ هغه وایي راحت هغه وخت کې دی چې د اول قدم په دې جنت کې کېدي که نه، بس دا راحت شو. د اول قدم چې دې په جنت کې کېښوده نو ستا راحت هغه وخت شروع شو. د هغې پورې دا ټول ازمایشونه او ابتلاعات دي. په دنیا کې خو عملی ابتلاعات او ازمایشونه دي، او په هره لحظه زه او ته د فتنو او د شیطان د حملو لاندې یو،
او هره لحظه د دې خطر دی چې په ډېره اسانه بیه او په ډېر کمزوري نرخ را باندې د ایمان را باندې خرڅ کړي رانه دغه کړي. همداسې ګورو موږ او تاسو وینو. او د وفات نه وروسته انسان خو معلومیږي چې انشاءالله د اول تعامل نه د ملائکو ښکاري چې انشاءالله مخکې به خیر وي. خو بیا هم په احادیثو کې چې راځي چې دا د عملنامې په وخت کې او د صراط د تیرېدو په وخت کې او تله چې کله کېښودل شي ونضع دا ټول د خطر مواقع دي. نو امام صاحب وایي چې اول قدم دې په جنت کې کېښود بس بیا نو بېغمه شه. نو محترم ورونو اصل خبره د تلقین وه. یو ډاکټر صاحب قصه کوي وایي چې زه په ایمرجنسي کې وم او 12 نفر زما د مخې ته مړه شو او د ټولو ته مې کلمه تلقین کړه لا اله الا و یو یا 2 نفرو په ژبه راغله نور د هیچا په ژبه رانه. د دې معنا دا ده څوک چې د چیشي سره ژوند کوي په هماغې مړ کېږي. چا سره چې مینه یي څه شي سره چې مینه یي حتی ځینې خلکو په همدې اخر کې په ژبه باندې فحش خبرې غزلې او سندرې هماغه وایي او ایسته یې ځکه چې عمر یې هماغې سره تیر شوی. نو محترمو دا قرآن شریف کې چې راځي چې ولا تموتن الا د دې معنا دا ده چې تاسې مړه مه شئ. مرګ خو د چا په واک کې نه دی، یعنی ژوند داسې تیر کړئ، دا ټول ژوند هم داسې وي چې دا مرګ درته راشي د خیر په یو کار کې مصروف اوسئ، یا چېرته د چا په خدمت کې اوسئ، یا په مانځه اوسئ، یا د سجدې په حالت کې اوسئ، یا چاته یو ښه خبره کوئ او ایسته بس سترګې پټې شي او سړی رخصت شي. نو انما الاعمال بالخواتیم ده. محترمو د دې سخت فکرمندیم پکار ده او دعام پکار ده او یو بل ته باید دعا وکړو چې الله پاک هم خاتمه په ایمان کې. خاتمه دا خاتمه نه ده، ځکه خاتمه په ایمان معنا دا چې لا اله الا الله باندې، او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې خاتمه باندې چا خاتمه وشوه نو دخل الجنه. د دې فکر پکار ده. دغه خېټه به مړه شي، دا وږې نه پاتې کېږي، د هېچا هم وږې نه ده پاتې. که پلاونه نه وي خو په دالو به مړه شي، او که هغه نه په وچه ډوډۍ به مړه شي. خیر دی، دا دومره فکرمندۍ خبره نه ده. د فکرمندۍ خبره هغه ده چې د انسان ټول ابدي ژوند هغه سرنوشت هغه بیا خدای مکه دغه. محترمو نو دلته دا خبره ما دا کوله چې دا کلمه که چېرته د انسان په نصیب شي، الله پاک دې موږ او تاسو ټولو ته نصیب کړي، ځکه چې یو ورځ خو دا راځي، که وغواړو که ونه غواړو دا ورځ راتلونکې ده. داسې نه ده چې د خلکو جنازې به کوو او د خلکو به کوو، زموږ به څوک نه کوي، نه داسې نه ده. نو چې راځي دعا پکار ده چې یا الله په دې ایمان هم ثابت پاتې کې او دا کلمه په نصیب کې لا اله الا الله چې ستا د حبیب د فرمودې په اساس باندې جنت ته داخل شو. اشهد ان لا اله الا الله ترجمه خو تاسو مخکې وکړه. یو بله کلمه دلته اضافه ده په دعا کې، وحده هو اشاره تاسې وکړئ د هو وحده هو څه معنا او هم څه معنا هغوی هغه وحده هغه لا اله الا هغه الله چې د هغې نه پرته بل حقیقي معبود نشته، وحده هغه یوازې دی، یکتا دی، ایک یو دی، وحده او واحد او توحید او احد، دا ټول زمونږ او ستاسې په دغې کې استعمالیږي. لا شریک له، لا شریک له، لا ترجمه کوي لا، شریک، شریک جمع شرکا ده، شرکا. شریک څه ته وایي؟ برخې والا که نه،
یعنی سهمدار برخه لرونکی ستا دکان دی او نیم ستا یو نیم د بل شریکي کور دی دی او یو پورشن ستا یو بل دې ته شریک وی که نه ځمکه ده مځکه ځینې مځکې مشترکې خلکو اخیستي 10 جریبه ځمکه ده او په هغې کې 15 جریبه ستا ده او 15 دی ده هغې ته شریک وی سهم همدغه شریک دی لا شریک له لا نشته شریک څه معنا سهمدار برخه لرونکی شریک شرکا شرک مشرک شارک دا ټول د همدې یو دغې نه دي لا شریک له څه معنا د هغه او لهم څه معنا نه ربي ووایه او لكم لي لنا لها زمونږ د ټولو شریکان په هر شي کې شته ښه خو د دې ذات شریک خصوصا هغه 4 شیانو کې نه په ذات کې شریک شته نه په نه او نه په اختیارات توحید به صحیح بیانوي ښه نیمګړی توحید نیمګړی انسان منځته راوړي او نیمګړی انسانان نیمګړې ټولنه هغې نه جوړېږي لکه په ذات کې چې شریک نشته او نصرانیان غلط وایي چې عیسی ابن الله ده ابن مریم ده وایي صاحب دا درې چې دي درې دا په یو کې دي او دا یو په درې کې دی خو د مولا نه چې پوښتنه وکړي چې دا درې په یو کې دي څه معنا او دا یو په درې کې دی وایي ولا موږ هم پرې نه پوهېږو خو زموږ دا مولایان داسې وایي نو خدای دې غرق کړه چې نه پوهېږي څه له پیسه سره دا نصرانیان چې مسلمانانو نه زیات دي د تعداد په لحاظ په ګډو وډو سر دي درې په یو کې دي او یو په درې کې دی نو څه مطلب شو پې پوهېږي نه یهودان غلط وایي چې عزیر ابن الله نو ابن الله څوک نشته د هغې سره په ذات کې څوک شریک نشته لم یلد ولم یولد نه اصول لري او نه فروع لري او نه حواشي لري په خبره ورسېدی په ذات کې شریک نه لري ښه دا خبره صحیح زده کول غواړي او نه انسانانو کې څوک په شراکت کې شته او نه پیریانو کې او نه دا غټ غټ غرونه ورسره شریک دي لا شریکه په صفاتو کې هم څوک شریک نشته ښه که تا سره دا سوال پیدا وي چې په صفاتو کې خو شریک شته هغه هم سمیع دی اوري او زم سمیع یم اورم خو ته ځان په خبره پوه که چې ستا او د هغې په اورېدو کې فرق دی خبره ورسېدې بصیر دی تم بصیري خو ستا په بصارت او د هغې په بصارت کې فرق دی ځینې هغه صفات چې هغه په هغې باندې څوک متصف کېدلی هم نشي هغه ذاتي صفات چې کوم دي زه او ته اورو خو دغلته چې ناست اورو د دې دیوال شاته هېڅ شی هم نه اورو خبره ورسېدې هغه داسې ذات نه دی چې هغې باندې دا محدودیتي د هر چا په هر وخت کې په هره ژبه د هر مخلوق اوري خبره ورسېدې د غرونه دغې صفتونه کوي تسبح له من فی السماوات ومن فی الارض یو آیت کې دی چې وهو الطیر او آیات کې دی ولکن لا تفقهون تسبیحهم تاسو پې نه پوهېږئ خو هغه پې پوهېږي په دې ذات کې شریک نه لري ښه خپلوان نه لري څوک او دا ډیره غلطه ده چې صاحب دا ځینې نازولي چې دي هغه د خپلوانو نه هم نږدې دي موږ د هغو دامن ګرفته یو په زوره به مړي زور مور نه چلیږي خبره ورسېده سم صحیح سر خلاص کوي په صفاتو کې شریک نه لري حی قیوم دی هغه یحیی و یمیت دی هغه خبره فعال لما یرید دی هغه هیڅوک په دې کې ورسره شریک نه دی عالم الغیب والشهاده دی هغه الا وایي چې
دا پلانین چې غلا خی ول د ځنې شان ورته ښکاري والا د غیب ما دروغ وای، ټول دروغ وای، صرف تجارت ته، نور هیڅ خبره هم نشته. په حقوق کې څوک شریک نشته. دا رکوع او سجده باید چاته وشي؟ دا دغه حق دی، ښه دا د بل چا حق نه دی. دا ذبح د هغه په نوم وشي، او دا دعاګانې د هغه نه وشي، دا د هغه حق دی، بل چا حق نه دی. دا که څوک بل چاته دا تخصیصي په توحید باندې نه دی پوه شوی، او څوک چې پوه شوي نه دي هغه پوه کول غواړي. ښه چاته مشرک مه وایه او چاته کافر مه وایه. غزالی صاحب نه چا پوښتنه وکړه، وایي صاحب چې دا موږ مانځه ته ځو، ولته ځوانان مانځه ته نه ځي، مونځ نه کوي، نو څه حکم یې دی؟ وایي حکم یې دا دی چې لاس نه یې ونیسه ځان سره جومات ته روان که، دی حکم دی. ټاپه مه لګوه په چا، او د عقیدې نه برچه مه جوړوه چې هر چا په خېټه کې ور ومنډي. پوه یې که خبره یې پوه که خبره پوه شو، خبره یې پوه که، ځکه دا عادي خبره نه ده. په اختیاراتو کې څوک هغه شریک نه لري. اختیار او واک د هغې دی، قانون به د هغې چلیږي. ان الحکم الا لله الا له الحکم والامر. ځمکه خو دې د هغې او قانون دې د جو بایډن چلیږي. دا د کوم ځای انصاف دی؟ دا درته چا په دې غوږ کې ایښې ده؟ ځمکه او مخلوق دې د هغې او قانون دې پرې د دې هندو چلیږي، د دې مودي. دا درته چا ویلي؟ په غلطه روان دي. دا حکم به د هغه چلیږي، دا ځمکه د هغه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا ځمکه جعلت لی الارض مسجدا و طهورا. دا ټوله ځمکه د مسلمان ده، ښه د رسول الله صلی الله علیه وسلم جومات دی. دا جعلت لی الارض، دا ټوله ځمکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما دپاره جومات ګرځول شوی. نو دا ځنو چې بې ځایه واکونه او اختیارات ځان ته دغه کړي، او بیا په دې مسلمانانو کې هم ځنې یو نیم پیدا شي چې دې پاچاهي ته ورسېږي مغزی خراب شي. واک د هغه دی، خپل واک به نه چلی، د هغه واک به چلی. الله رب العالمین توحید به صحیح بیانې، په ذات کې، په صفاتو کې، په حقوقو کې او په اختیاراتو کې. هیڅ څوک او هیڅ شی هغې سره شریک نشته. او څوک چې د هغې په مقابل کې قانون جوړوي، هغه قانون لغوه دی، باطل دی، کینسل دی، ناچله دی، نه چلیږي، د منلو نه دی. توحید دا دی. او دا چې بس په ذات او په دغې کې خو دغه معنی او به اختیاراتو چې ته راشي، نو بس هلته د توحید صاحب بس دغه شي، دا په لړزان شي چې دا خو صاحب اوس څنګه وکړم؟ پاچا سلامت امر کړی دی د ټولو شرعي احکامو په پایمال کولو امر کړی، خو بس هلته بیا توحید دی، توحید دی بیا نه چلیږي، بیا توحید نه وی نه بیانې، نو دا توحید شو. مولایان شته دی چې دغسې د کفر او د شرک ټاپې لګوي، خو بیا د عیسی ابن مریم مجسمه په 500 میلیونه ډالر اخري، هلته نه بیا شرک دی او نه بیا دغه دی، خیر خیریت دی، بس توحید ته هېڅ ضرر هم نه رسي. نو دا څنګه توحید دی؟ نو محترمو زه بار درته وایم چې توحید به پوره بیانوئ. نیمګړی توحید بیانول نیمګړي انسانان منځته راوړي. په ذات کې، په صفاتو کې، په حقوقو کې او په اختیاراتو کې هغه شریک نه لري. او څوک چې نه پوهېږي په مسلمانانو کې، هغه پوه کړی شي، باید پوه کړی شي. تاسې محترمو زه تاسو ته دا خبره وکړم په همدغې وړې دعا کې، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له، یعنی دومره تاکید. لا اله الا الله هماغه د توحید خبره ده، وحده هم هماغه د توحید خبره ده، او لا شریک له هماغه د توحید خبره ده. خو په دې خلک نه پوهېږي، دې خلک نه پوهېږي، پوهول غواړي. نو محترمو د دې معنا دا ده چې که د انسان معتقد جوړ نه وي، خلاصون مشکل دی.
انسان عقیده د الله رب العالمین په اړه چې دا کلیر او صفا نه او دا پخه نه نو هغې کې امیزه شي د شرک. او محترمو یو بله خبره هم درته وکړي، خلک د ازادۍ او د حریت خبره کوي. هماغه وخت انسان آزاد شي چې د الله غلام شي، او که د هغې غلامي ونه مني د هر چا غلام وي، د هر چا به غلام. هغه شاعر وایي چې دغه یوه سجده تا ته د زرګونو سجدو نه څه کوي؟ نجات درکوي. هغې معنا همدا ده، د هغې همدا معنا ده. نو محترمو ترجمه وکړئ او اشهد ان لا شریک له ولا نه دا غینه مخکې وحده هغه یو ده، لا شریک له د هغه دپاره. دا دعا چې کله موږ او تاسو کوو همدې تصور او همدې احساس سره وکړو، او په ځینو احادیثو کې راځي چې دا ګوتم د اسمان په لورې اوچاته کوي. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ترجمه وکړئ و اشهد ان ما درته وایي چې ان او ان دواړه څه معنا چې محمدن اوس نوی کلمه پکې راغله عبده. اشاره وکړئ عبده، عبد معنا بنده، هو د هغه. دا محمد صلی الله علیه وسلم بنده دی د هغه د الله رب العالمین. عبد او عباد جمع ده، دا په قرآن کریم کې د 100 وارو نه زیات راغلی. وعباد الرحمن سبحان الذي اسرى بعبده بنده. ورسوله وترجمه کوي و رسوله رسول دی د هغه، د هغه رسول دی، یعنې د هغې د لورې استازی دی. زما استام رسول دی په دې حیثیت چې په ایمان هم راوړی. نو هغې وخت کې به موږ او تاسو وایو رسول، چې زما پیغمبر دی څه به وایم؟ رسول. او چې زموږ پیغمبر دی رسول، او د هغوی پیغمبر دی، او چې ستاسو پیغمبر دی، او چې ستا پیغمبر رسولک. زمونږ په دې حیثیت چې موږ ته یې نسبت دی چې موږ په ایمان راوړی، خو چې الله ته یې نسبت وشي د هغه استازی دی زمونږ طرف ته. رسوله محترمو دلته دا د عبد کلمه چې کارول شوې ده، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، یو نقطه باید زمونږ او ستاسو په ذهن کې راشي، او هغه دا ده چې د تیرو مخکني امتونو یو ډیر لوی مشکل دا و چې خپل پیغمبران او بیا د هغوی په تعقیب د هغوی پسې نیکان خلک، هغوی به چې وفات شول هغوی به یې د الله سره شریکان کړل او ویل چې دا ډیر نیک خلک دي، زمونږ او ستاسو په اصطلاح ډیر نازولی دي، او دا هماغه وخت کې خوشحالیږي چې دوی ته لږ شراکت ورکو، چې دوی ته لږ څه شی ورکو، لږ د شراکت باندې ورته قائل شو. صحیح د شفا خو هغه ورکوي، خو دا واړه مرضونه چې دي که نه دا نور خلک یې مخه کوي، لږ شراکت نو دا به خوشحاله. په دې کلمه کې او بیا په التحیاتو کې اشهد ان محمدا عبده ورسوله، دا په دې خاطر دغه شوی دی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اصل مقام او مرتبه بیان شي. ډیر لوړه او عظیمه درجه یې ده، خو اله نه دی، اله معبود نه دی، بلکې څه شی دی؟ عبد دی، بنده دی. او ما او تا ته دا ښودلي چې عبدیت او بندگی څنګه کیږي، هغه اعلی مثال قایم کړی دی چې د الله تعالی بندگی دا څنګه کیږي. شیخ سعدی صاحب صحیح وایي چې بعد از خدای بزرگ توی قصه مختصر، قصه مختصر، خو اله نه دی.
معبود نه دی، عبد دی، بنده دی. او په دې وس به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر خوښي د قرآن کې چې هغې ته د دې نسبت شوی الله تعالی اسرا بعبده. نو دا په دې خاطر ده چې په 5 وخته المنځونو کې او د اودس په دعاګانو کې او په التحیات کې دا مسلمان د دې ګواهي ورکړي چې د هغې استازی او نماینده دی. لاره د امدې چې د جنت ته موږ او تاسو وړي، خو هېڅکله هم د خپل امتیان خپل عبادت ته نه دي رابللي، بلکې د الله عبادت ته به یې رابلل. او کله چې وفات شو د هغه مقام او د مرتبې په وجه چې هغه په صحابه کرامو کې یعنی د هغوی په ذهن کې ثبت شوه، د حضرت عمر رضی الله عنه په څیر خلکو انکار وکړه چې دا نه دی وفات، اسی ملاقات ته تللی بیرته راځي. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه داسې ګوښه که ورته ویل تا باید څه چل دی عمره. او بیا وروسته صحابه کرام خو ډېر یو خطرناک صدمې په حالت کې و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات په وخت کې. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا خطبه ورکړه او دی وویل چې من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. حضرت او بیا دا آیات ویل چې وما محمد إلا رسول قد خلت أفإن مات أو قتل انقلبتم على اعقابكم. حضرت عمر رضی الله عنه وی چې زه د ذهن نه مې اصلا د آیات غایب شوی، ومل چې دا اول ځل اورم هغه د صدمې او د دغې په ولې. نو محترمو خبره دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مقام او مرتبه دا په خپل ځای، لیکن د الله تعالی بنده و، ځکه ویل چې عبده ورسوله، عبده ورسوله. دا په دې خاطر ده چې د دې امت په مخ د دغسې شرک دروازې بندې شي چې هغه شریک نشي کېدلی، او هغه وایي چې زه بنده یم، نو نور څوک هغې سره د شراکت حق لري؟ هېڅوک هم نه لري. او دا خلک چې دا ځینې زنانه بیچارهګانې نه پوهېږي هغه پویول غواړي، اوسه پورې و چې هغه غوث الاعظم دا پیړه مې په تنور کې ولیده دا راته راوباسه، نو به ستا د چا پیړه تا ته راوباسي په دغه کې. دا نه پوهېږي دا بیچاره، دا پویول غواړي. نو الله رب العالمین په ذات کې، په صفاتو کې، په حقوقو کې او په اختیاراتو کې هیڅوک او هیڅ شی شریک نه لري. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نو محترمو په همدې خاطر پکار ده چې زمونږ او ستاسو عبادتونه الله رب العالمین ته خاص شي، او د دې عبادت د خاص کېدو دپاره زمونږ او ستاسو دپاره قدوه او اسوه څوک دی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نو تاسو ترجمه وکړئ واشهد ان محمدا عبده ورسوله، رسول او استاذ دی. اللهم معنی ای الله، اللهم دې دعاګانو کې چې ډېر راځي اللهم ای الله، اجعل امر دی وګرځوه، خو دلته د دعا په معنا دی. اجعل نی اشاره کوي، اجعل نی وګرځوه ما، او که زه داسې وکړم بیا به څه وایو؟ او که داسې وکړم او که داسې وکړم اجعل. لیکن دلته دی اجعل نی وګرځوه ما، د دعا برخه ده.
سمي وګرځوا من التوابین من التوابین من ترجمه کوي من التوابین توابین توبه کوونکو څخه چې ډیر زیات رجوع کوي تا ته تابا تائب تواب ما وګرځوا د هغه خلکو نه چې هغه پرله پسې په ډیره زیاته ستا لور ته رجوع کوي یعنی د توبه کوونکو نه وجعلني و ترجمه کوي او وجعل اجعل سمانا مخکې منګه ترجمه وګرځوا ني من المتطهرین د پاک او صاف خلقنا هغه چې پاک دي طاهر دي متطهر دي ما ام د توابینو نه چې ډیر زیات ته رجوع کوي هغه د جملې نه مې وګرځوا او د هغه جملې نه چې هغه پاک دي محترمو دا دعا ده په دې دعا کې منګ او تاسو یو دعا یعنی دا غي تمهید نه رسته اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده دا غي تمهید نه رسته بيد او اعترافات نه رسته ځان د پاره دا شی غواړو اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين محترم خبره د سیده دا ولې د ار او دس نه رسته ز او ته دا غوښتنه کو چې یا الله منګه وګرځوا د ډیر زیات توبه کوونکو نه دا غي وجه ده چې انسان په مسلسل ډول اغا اشتباه کوي تیروتنې کوي خطاګانې کوي لکه څنګه چې تیروتنې مسلسل دي پر لپسې دي امدغه سي زمنګ رجوع ستالور ته مسلسله کا د سینه چې بکال کې پروژه کې یو توبه وباسو خبر ورځي چې عمره ته لاړ شو اجعلني من التوابین نو د دې لپاره چې منګه بار بار تیروتنې کو دې ته اړتیا ده چې بار بار څنګه وکړو توبه وکړو لیکن توبه د سینه چې خدای توبه یا الله توبه او کار اماغه وخت کې د ناروا رواني دا تسبیم په لاس کې او توبې مباسي او په ناروا کې توبه شرطونه لري یو شرط دا ده چې انسان چې توبه وکړي نو د غلطو کارونو نه فورا ډډه وکړي د سینه چې په دغه کې اختی او به توبه کوي او استغفار کوي دا یو تفسیر لیکلی وای چې دا زمونږ د ځنې خلکو استغفار او توبه داسې دي چې هغه توبه او استغفار د پاره دوبه باید توبه وباسي چې هغه توبه او استغفار صحیح نه ده خبره ورسېده دویمه خبره دا ده چې په خپلو اشتباهاتو پښیمانه شي غلطي کوي او ولا ډیر صحیح روانه ما خو به توبه مو او برنامه یې ماغسې جوړه کړي پلان د ناروا د مؤامراتو د نارواګانو په ماغې رواني او یا الله توبه نو خو پرېږده که نه په هغې خو پښیمانه نه په هغې رواني و بیا مې پروګرام خرابېږي دا مې اوس پلان جوړ کړی دی خبره ورسېد درېیمه خبره دا د محترمو چې د راتلونکي دپاره هغه کلک هوډ او اراده وکړي چې بیا به دې طرف ته نه ورګرځم دا بل شرط دی او کوی چې دې جومات نه چې ووځم که نه د خیره سره نو ملګري راته منتظر دي بدماشان یو ځای به ځو ډاکه به یو ځای اچو نو دا توبه نه ده دې ته حضرت علی رضی الله عنه نو دغه دی وای دا توبه الکذابین ده د دروغجنو توبه ده د دروغجنو توبه ده چې اراده نه د کار دغه ناروا د پرېښودو او پلان یې هماغې ته تړلی او توبې وباسي نو خو د دروغجنو توبه ده که نه او بل شرط او ډیر مهم شرط دا دی محترمو چې د چا حق تلف کړی خوړلی مځکه یې د چا لاندې کړي پیسې د چا نه اخیستي ښې په دې جب کې او ورکوي یا نه او توبې مباسي د چا عیني حق چې هغې سره فورا هغه باید ورته تأدیه کړي چې هغه په قبضه کړي
او ظلم رواني او به توبه وباسي. نو توبه دا شرطونه لري. ښه اللهم اجعلني من التوابين چې زه ورته وایو نو دا په دې ذهن کې راوګرځي چې چېرته خو داسې نه ده چې توبه مو باسو او د توبې په رنګه نه ده. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. دا دعا ګوره ډېره جامعه ده. واجعلني من المتطهرين پاک او پاکیزه. خلک یوازې دې ته نه وایي چې دا جامې پاکي واسکټې پاکي او دا لباسې پاکي. پاک خلک هغه چې فکر او عقیده یې پاکوي، دا چټله نه. ډېر خلک په ظاهر ډېرې ښې پاکې جامې اغوندي او ډېر مختلف انواع د پرفیوم استعمالوي، خو دغلته یې چټلي او دغلته معتقد خرابي. په دغه سرمایه‌دارانه نظام عقیده لري، من حیث نظام په دغه کمونیزم او اشتراکیت عقیده لري. نو چې هر څومره پاکې جامې واغوندي چټل ده. اخلاق د اخلاقو پاکواله دي متطهرینو کې دام راځي چې داسې یو اخلاق مسلمان ولري چې لري نه خلک ورته راشي، داسې نه چې تی وتښتي او ځای پاکي، هغه کور کې چې اوسېږي هغه پاکي، هغه دفتر کې چې هلته کار کوي هغه پاک او منظمي، داسې ډیرانه نه. نو دا ټول شان په دې کې راځي. هغه خار کې چې دا اوسېږي هغه د مسلمانانو د خار نمایندګي وکړي په چټلۍ کې نه، متاسفانه نمونه په چټلۍ کې. وجعلني من المتطهرين او وګرځوه ما د پاکونه. دا دعا چې کې دا شان په ذهن کې باید راشي ځکه چې دا به تأثیر لري. نو یو ځل سر ترجمه وکړئ محترمو. اللهم اجعلني من التوابين. بار بار توبه کوونکو. و اجعلني من المتطهرين د پاکو خلقنا. محترمو تواب د بنده صفتم ده او تواب د الله تعالی صفتم ده. انه کان توابا او دلته چې اجعلني من التوابين د بنده صفت چې کله راشي معنی دا ده هغه انسان چې بار بار رجوع کوي. یو موسم منځو کو توبه وکړه ماښام به رجوع کوي چې الله د ماښام او مازدیګر منځ کې که څه اشتباه شوي به رجوع کوم. نن یې توبه وکړه سبا به کوي. دې ته منتظر نه دی چې ولا د خیره سره چې اتیا کلن شم که نه به عمرې ته لاړ شم توبې به هلته وباسم. دا ځینې خلک عمرې او حجونه دې دپاره نه کوي چې ګناهونه کوو. دلته یو تصور دام دی وایي اوس عمرې او حج ته نه ځم بیا دا نشم ساتلی ګناهونه مه کوه که نه. یعنې لکه اراده یې چې کړي ښه داسې نه ده. دا خبره غلطه ده. دا تصور غلط دی. دا د عبادت تصور دی نه اصلا. او د الله رب العالمین صفت چې ده انه کان توابا د دې معنا دا ده چې هغه بار بار توبه قبلی. هغه په انسان مقیاس کوه چې یو ځل یې دروازې ته راغلی او دوه ځل او درې نو درته درېیم ځل وایي چې کاکا خپل کار کوه بل ځای دې نه دی لیدلی همدلته راخوشي وایي چې بار بار راشئ. 100 بار اگر توبه شکستی باز این در ناامیدی نیست. خبره ورسېدې. دا داسې نه ده چې ته رب په بنده باندې قیاس کړي او بندگانو سره چلیږي بس یو دوه درې وارې به سره ګزاره وکړي بیا یې څلورم پنځم وارې نه کوي. هغه وایي چې هېڅ دلته د مایوسۍ او د ناامیدۍ ځای نشته. ان الله یغفر الذنوب او چې لا تقنطوا من رحمة الله لو بلغت ذنوبك عنان السماء. د اسمان څنډو ته چې ګناهونه ستا ورسېږي او بیا هم راشي استغفار دې وکړه هغه یې معاف کوي. او یوازې معاف کوي نه یبدل الله سیئاتهم حسنات.
ډېر ښه چانسونه شته محترم ورونو، ښه ډېر زیات چانسونه شته. الله پاک دې موږ او تاسو ته توفیق راکړي. محترمو اخیري برخې ته د درس راځو. ښوونیزې لارښوونې هغه یو چاته د خیر او د دعوت ورکولو طریقه څنګه یې باید. محترمو یو مثال دلته ستاسې مخې ته لیکل شوی. که چېرته تاسې ډېر ښه مکلف دعوت وکړئ چاته او د خوراک یو برنامه جوړه کړئ او هغه چاته چې ټلیفون کوئ او ورته وایئ چې تا دې خدای غرق کړي ورکې بېګاله راشه دلته به دې خېټه ډکه کړي ما سره به ډوډۍ وخورې. که تاسو یې بخارا هوټل ته هم ویسئ او د ضیافت ته هم ویسئ ولا که دیو قدم هم راشي وایي ته ورک شي او ستا دا دعوت دې ورک شي. همداسې ده که نه؟ که ډېر ښه شی هم تاسو چاته پیش کوئ او په غلطه طریقه یې وړاندې کوئ نه یې مني در سره، نه یې مني. دا بلکل او دا داسې نه چې غریبان یې مني، هر څوک عزت نفس لري، هېڅوک یې نه مني. نو په دې وجه باندې محترمو د ډېر ښه شي دعوت چې تاسې چاته ورکوئ او په ډېر ښه طریقه به یې ورکوئ. که چېرته ستاسې خوښه دی چې خبر هم خلک ومني، زمونږ یو بابا و الله تعالی دې وبخي جنتونه دې الله پاک نصیب کړي ورته، هغې دا دغه ده وایي چې هغې به ویلی چې ټول کارونه خراب کوه خو خوله سمه خوځوه. زمونږ ځینې خلک کارونه ښه کوي خو خوله خرابه خوځوي. نتیجه دا شي یعنی دعوت ته خوله سمه خوځوه، یعنی خلکو ته دعوت په صحیح طریقه خلکو سره پیش آمد او دغه. نو یو لویه ستونزه محترمو دا ده چې خلک د ډیرو دینی شیانو نه بیزاره دي، د دعوت طریقه صحیح نه ده. ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنه. که تاسې تم څوک دعوت درکړي او په داسې بدرنګ شکل یې درکړي او ډېر ښه شی هم وي نو خلک یې نه مني. د قرآن کریم صنف، د قرآن کریم د زده کړې دعوت که ډېر مفیده برنامه وي خو که په ښه شکل دغه نه شي خلک دا نه مني. که ټول قرآن شریف هم ورته خلاص کړي نه یې مني. نو بیا خصوصا زمونږ استاسې هیوادوال هغه خو چې په دغې کې راغلل تقابل کې، چې په تقابل کې راغله ښه خبرې او بدې خو نه مني بیا ښه نه مني. نو دا یو خبره ده محترمو. همدغسې محترمو موږ او تاسې که غواړو چې یو شی زده کړو او دا ذهن داسې دغه کړو چې ولا دومره سخت دی د زده کولو خو اسم نه دی، خو بس کوشش وکړو یا به وشي یا به ونه شي. په مات زړه او په بېرغبتۍ او په دغې چې انسان یو کار کوي اخر ته یې نشي رسولی، خو که هغه ځان قانع کړي چې دا کار ډېر د خیر کار دی او ډېر زیات اسان دی او ډېر دلچسپ دی او ډېر زیات یعنی د انسان د اطمینان سبب کیږي، خپل انسان قانع کیږي. تاسې باور وکړئ ډېر ځل زمونږ او ستاسو نه خپل کارونه ځکه پاتې چې موږ هغې ته په مات زړه او په نیمه توجه هغې ته ګورو. خبره ورسېدی او دا ځان سره باید دغه کړو. نو محترمو موږ او تاسې باید د الله تعالی شکر ادا کړو چې یو کار دپاره موږ او تاسو ته توفیق راکړ او د دعا م وکړو چې الله پاک د استمرار توفیق راکړي. که د هغې توفیق نه وي نو یو ورځ انسان حدود په داسې وخت کې په داسې مصروف وضعیت کې انسان وخت نشي پیدا کولی. بل خبره محترمو زه تاسو ته وکړم چې د قرآن عظیم الشان لور ته دعوت او یو ځل بیا خلک دې سره وصل کول دا څه عادي خبره نه ده، نه دا داسې عادي کتاب دی او نه دا داسې اضافي کار دی چې سړی وکړي. یعنې د قرآن یوازې د قرآن کریم د عظمت چې انسان مخې ته ودرئ، په قرآن کریم کې خپله راغلي چې
چې په کومه شپه دا نازل شوی هغې ته د قدر شپه وایي. انا انزلناه، دا د قدر شپه د 1000 میاشتو نه غوره ده. لیلة القدر خیر څه معنی موږ او تاسو یو من څه معنی ل 1000 زر ته وایي او شهر میاشتو ته وایي د 1000 میاشتو نه غوره ده. 1000 میاشتې یعنی 4 کاله شاوخوا کم زیات. بیا یعنی د تاسې داسې فرض کړئ مثلا یو تقریبي مثال، تاسو یو ځای کې میلمه استی او چیرته چې تاسې ځئ هلته خلکو داسې انتظام کړی چې دا ځمکه دا دی په سرو په غمیو فرش کړې ده او په قالینو او داسې یو مبجل او مجلل دعوت دی او دغه دی. یعنی څومره چې تاسې تصور کولی شئ په دې دنیا کې د عظمت د قرآن کریم عظمت ته دا شیان نه رسېږي. تاسې وګورئ محترمو په کوم شخصیت چې دا قرآن کریم نازل شو. پرون موږ او تاسې وویل چې الله رب العالمین د هغې نوم د خپل پاک نوم سره یو ځای کړی. ورفعنا لك ذکرک. بیا دا چې هر څوک د قرآن سره وصل شي هغه هم دغسې ستر شي محترم عظیم شي. دا امت هغه وخت کې عظیم و چې د قرآن سره وصل و. یعنی سوال نه پیدا کېده چې څوک د داسې پیدا شي چې وایي ولا تلاوت نشم کولی، قرآن د مخې نشم ویلی. خال خلک به چېرته داسې پیدا شول چې هغوی به په معنا نه پوهېدل. دا امت عظیمه. نو محترمو په هغه میاشت کې چې دا نازل شوی د ټولو میاشتو نه غوره د روژې میاشت دا د دې په برکت په هغه قوم چې دا نازل شوی یعنی هغه د خلکو لپاره قدوه شو او هغه یو قرآني نسل شو. جیل قرآنی فرید، یو ممتاز قرآنی نسل شو. نو د قرآن کریم لوري ته ستاسې خلک را بلل او دعوت ورکول او بیا په همدې شکل انشاءالله واړه صنفونه دي، خیر دی 3-4 نفر دي پکې دا دغسې تشکیلول غواړي، د قرآن دا رڼا خلکو ته رسول غواړي. نو څومره چې موږ او تاسې قرآن سره وصل کیږو همدغسې د دې کتاب په وجه موږ او تاسو ستر کیږو او څومره چې دې نه لرې کیږو کوچنی کیږو بالآخره چې داسې وخت خدای مکه را نشي چې هغه موږ او تاسې په هېڅ شي کې حساب نشو. نو الله تعالی دې موږ او تاسو ته توفیق را په برخه کې چې د دې نعمت شکر ادا کو او الله تعالی نه دعا کوو چې په پوره مینه او شوق او لیوالتیا موږ سره د دې توفیق را کړي چې دا لړۍ جاري وساتو او د دې حق ادا کو. محترمو موږ او تاسې د دې شپږمې ناستې په پای کې 3 کلمات زده کړل چې دا تقریبا داسې ووایي چې 23,200 ځلو نه زیات قرآن کې راغلي. 88,000 کلمې دي. د ګراف ته خو پام دی داسې لوړ روان دی. نو ما تاسو ته ویلي چې د دې کورس یو هدف دا دی چې دا ثابت کو چې ولقد یسرنا القرآن للذکر. دا اسان دی او دا به ورو ثابتېږي انشاءالله، دا به ثابته شي. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.